Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, second year biology plus anatomy of skeletal muscle. Student adina kimunga muscle jikam characteristics ujera muscle sakar kiya muscle se shiri. Namunga da switch namunga skeleton Allah Taala aga da bone na jod kare di. Da bone sara waxa da age sara bia da sara muscles ti. بیا زموږ سره سړي سټوډنټ پای کې کارټیلیج دی بون دی کارټیلیج دی مسلز دی پروټین دی هغه بون او هغه ډوکي وډوکي هم ډسکس کړي سره د ډانچې مسل کمپیریزن کړي و چې د لوکیشن د سچویشن په بیس 3 ټایپس اف مسل یو زموږ سره د سکیلیټل مسل بل دی کارډیک مسل او دریم سری هغه سموث مسل د دې نومونه په خپل کې سکیلیټل مسل هغه مسل چې هغه زموږ باډي اټیچ وي زموږ د اډوکو سره اټیچ وي او د هغه حرکت کنټرول کوي دا ته موږ څه وایو سکیلیټل مسل خو کله ناکله دا حرکت کارم پرېږدي الله دې نه کړي په چا باندې پالج اټیک وکړي نو بیا هغه مسل کار نه کوي بیا بې نمبره داسې ځي راځي بیا هغه مسل کار پرېږدي چې کله پې پالج اٹیک وکړي نو بیا مسل کار نه کوي ګورئ ها اوس د سکیلیټل مسل سکیلیټل مسل those muscle which are attached with the skeleton هغه مسل چې هغه د سکیلیټن سره د بون سره اټیچ دي د څه په ذریعه اټیچ وي هغه موږ مخکې ډسکس کړي ده چې د څه په ذریعه اټیچ وي د ټینډن په ذریعه ټینډن څه دي فایبرس کنیکټیو ټیشوز دي د هغې په ذریعه د مسل د هډوکو سره اټیچ دي لګېدلي دي اوس مایوسایټ څه ته وایي سټوډنټ چې کله د لفظ راشي مایو چې کله هم راشي نو دا مسل ریپرزینټ کوي څه ریپرزینټ کوي لکه مایوپیتي مایالوجي اسټډي آف مسل از کالډ مایالوجي اسې نه ته وایي چې اسټډي آف فش از کالډ مایالوجي مایوسایټ مایو مسل ته وایي سایټ سیل ته وایي مایوسایټ مسل سیل آر کالډ مایوسایټ مسل چې د کوم سیل نه جوړ دی ته وایي مایوسایټ muscle cells are commonly called muscle fiber the muscle cell ته موږ muscle fibers وایو fiber څه ته وایي سټوډنټ فایبر تارونو ته وایي فایبر څه ته وایي تار ته وایي چې هغه اوږده وي because these are long and slender ځکه چې دا مسل دا اوږده او دا سلنډر څه ته وایي سټوډنټ دا باریک ته وایي رکا دا ورته ولیکه څه ته وایي باریک ته یا نری ته وایي بیا موږ داسې لیکو چې مسل فایبر ارینج پیرلل دا مسل فایبر زموږ په مسل کې دا داسې دا په نیغو داسې ارینج وي دې ته موږ څه وایي پیرلل په نیغو دي مسل فایبر آر ملټي نیوکلیټډ دا بل پوینټ شو اکثر ایم سی کیوز کې هم راځي چې کوم مسل فایبر دی پای کې ډېر شي نیوکلیس پکې ډېر شي مایټوکانډر پکې او ډېر شي پکې نیوکلیس پکې دې ته موږ څه وایي ملټي نیوکلیټډ اوس سټوډنټ ما یو درې لفظ لیکلي الفاظ لیکلي یو دی اپیمایسیم بل دی پیریمایسیم بل دی انډومایسیم دا مایسیم دا خو مسل ریپرزینټ کوي د مسل زموږ د ټول مسل نه چاپیره چې کم فایبر یا کم کنیکټیو ټیشوز دي د ټول مسل نه چاپیره نو یې ته موږ وایي اپیمایسیم اپی څه مطلب دی سټوډنټ د اپی مطلب دی اباو اپی څه مطلب دی اباو د ټولو د پاسه بیا پای کې دننه چې کوم بل لیر دی داسې په دې ارینجمنټ کې نو یې ته موږ وایو پیریمایسیم څه ورته وایو پیریمایسیم او په پیریمایسیم کې بیا بل لیر دی داسې نو یې ته موږ څه وایو انډومایسیم په دې خبره پوه شوې آوټر چې کوم لیر دی د مسل هغې ته موږ څه وایو اپیمایسیم ورپسې چې کوم لیر دی هغې ته وایي پیریمایسیم او ورپسې بیا دننه چې کوم لیر دی هغې ته به څه وایي انډومایسیم اوس ما داسې لیکلي چې لارجسټ ټو سمالسټ یونټ دا خبره ځان سره نوټ کړئ چې د مسل د ټولو نه غټ یونټ کم یو دی او بیا ورپسې راسي د ټولو نه کچ یونټ کم یو دی نو موږ داسې لیکلي چې اول خو زموږ سره ټوټل مسل ماس وي چې ټوټل کم دا مسل دی ته څه وایي مسل ماس دا مسل ماس بیا کنسسټ دی په مسل بنډل باندې مسل په ځان له بنډل باندې کنسسټ دی او دا مسل بنډل بیا فردر په مسل فایبر باندې کنسسټ دی په څه باندې کنسسټ دی چې د دې مسل فایبر دا ډایمیټر د 10 نه واخله 100 مایکرومیټر دی
مسل فایبر بیا فردر کنسسټ په څه باندې په مایو فیبرل باندې په څه باندې رقم لکه دا بیا ښه کچ یونټ دی چې د ډایمیټر د ون نه واخله 2 مایکرومیټر دی بیا مایو فیبرل په څه باندې کنسسټ دی په سارکومیر باندې څه ته وایي سارکومیر د سمالست کنټریکټایل یونټ او په سارکومیر کې بیا دننه څه سټوډنټ مایو فیلامنټ څه دی رقم نو پای کې موږ سره یو دی اکټین فیلامنټ او بل دی مایوسین فیلامنٹ دا ان شاء اللہ ڈسکس کو اسٹوڈنٹ بیا ما دا سیکھ اسٹرکچر آف مسل فائبر دا تھکنس دا ڈائمیٹر سمنے 10 نواخل 100 مائکرومیٹر دی دا مسل فائبر نا چاپیرا یو ممبرین وی اغا ممبرین تمگا سوائی سارکولیما this is the membrane it is the membrane of muscle fiber which is called sarcolemma او په سارکولیما کې دننه زما چې دا مسل فایبر دی د مسل فایبر د چاپیره چې کوم ممبرین دی نه ته موږ څه وایو سټوډنټ سارکولیما په سارکولیما کې دننه دا سایټوپلازم دی دا سره سټوډنټ دغه سایټوپلازم ته وایي سارکوپلازم څه ته وایي سارکو دی وجه وایي چې دا بیسیک یونټ هغه سارکومیر دی نو دا د ټولو نه دا اوټر کور چې شو دا سارکولیما شو په دې کې دننه سایټوپلازم دی په سایټوپلازم کې دننه بیا د سایډونو ته نیوکلیس وي صحیح د سایډونو ته نیوکلیس وي او دننه پکې ډېر زیات مایټوکانډریا وي او ګالجي باډیز هم پکې صحیح پکې ګالجي باډیز پکې سټوډنټ او رایبوسومز پکې صحیح پکې رایبوسومز د هر څه په دې سارکوپلازم کې دا څیزونه پراته وي اوس زه وایم سټوډنټ چې دا سکلیټل مسل ایکچولی دا د څه نه جوړ دی په دې کې دننه څه دي نو دا زه ډسکس کوم چې skeletal muscle is composed of two main parts water and solids اوبه دي پکې واټر پکې 75% دی سټوډنټ او سالډ پکې هغه 25% دي دا خبره کلیر شوه ها بیا موږ چې کوم د سالډ سیزونه دي نو دا زموږ سره ارګینیک فارم کې دي په کوم فارم کې دي ارګینیک فارم کې دي او بیا په ان ارګینیک فارم کې دي په ارګینیک فارم کې بیا زموږ سره پروټینز دي او ادر ارګینیک سبسټانسز دي نو دا خبره ځان سره نوٹ کې چې زمونږ په سکیلیټل مسل کې کم پروټین دي هغه ډېر زیات امپورټنټ دی او دا پروټین پکې څو دي دیر آر 9 ټایپس اف پروټین ان سکیلیټل مسل په سکیلیټل مسل کې څو قسمه پروټین دي 9 ټایپ دا ورته یاد دي ورته ولیکه اوس زه نومونه اخلم تاسو ځان سره نوٹ کوئ رانږدې شه دي مایوسین ایکټین ټروپومایسین troponin actinin دا به څنګه وي actinin desmin دا به څنګه وي او اسنه جسمین پکونه لیکي راغو خو ظالمان desmin nebulin titin او myoglobin سری د دې myoglobin د وجنا زمونږه د مسل د ریډ ښکاری سخکاری دا زمونږه مسل د سوجن ریډ ښکاری ډیو ټو د پریزنس اف myoglobin Myoglobin is a protein which store oxygen چې دا څه کار کوي دا اکسیجن سٹور کوي دا خبر ځان سره نوٹ کا خو بیا ادر ارګینیک سبسټانسز هم سره کاربوهایډریټس دي لیپډز دي نایټروجنس سبسټانسز دي پای کې اے ټي پی دي فاسفوکریټین دي فاسفوکریټین څه شي دی انرژي ریچ کمپاوند دی انرژي ریچ کمپاوند دی یوریا دا یوریک ایسډ دی او په ان ارګینیک سبسټانسز کې هم سره پوټاشیم دی سری راکا पोटाशियम दे सोडियम दे कैल्शियम दे मैग्नीशियम दे क्लोराइड दे फास्फोरस दे او सल्फर दे دې خبره پوه شو دا سونه د مسل لپاره ډیر زیات لازمي دي دا ان ارګینیک سبسټانسز او ارګینیک سبسټانسز اوس ټول موږ یو کچې ټاپک راغس مایو فیبرل سمې راغستې نو موږ داسې چې بیسیک کنټریکټایل یونټس اف مسل دا د مسل هغه بیسیک یونټس دي ایته موږ سوې مایو فیبرل بیا موږ داسې چې اټ هیز الټرنیټینګ بینډز پر مایو فیبرل کې بینډونه دي سری پکې لکه داسې موږ چې دا وګورو موږ یو مسل فایبر دی دا مسل فایبر داسې په کچ کچ یونټو باندې مشتمل دی ایته بس مایو فیبرل څه وته مایو فیبرل لکه زه اوس وایم چې دا یو مایو فیبرل دی بیا دا مایو فیبرل فردر په کچ کچ یونټو باندې مشتمل وي ایته موږ سارکومیر څه وته وایو لکه دا اخرنی یونټ شوی سارکومیر دا څه شو
سارکومیر. په خبره پوه شئ. مسل فایبر دی. مسل فایبر په مایو فیبرل باندې کنسسټ دی. مایو فیبرل بیا په کچو کچو یونټ باندې مشتمل دی چې ته موږ سوې سارکومیر. سو ته ویل کا سارکومیر. اوس ټول موږ وایو چې په دې سارکومیر کې څه دي؟ bands are found muscle protein. دا bands یعنی په مای فیبرل کې دا بیسک کنټرکټایل یونټ دی د مسل فایبر. it is alternating bands. په دې کې bands دي چې هغه ته موږ سیکشن هم ویلی شو، ډیسک ورته هم وایو. د bands ته به څه وایي؟ سیکشن اور ډیسک. بیا bands are found muscle protein. دا bands دا د مسل پروټین نه جوړ دي او نو زموږ سره دوه قسمه bands دي. یو ته موږ وایي لایټ بینډ او بل ته موږ وایي ډارک بینډ. یو بینډ ته به څه وایي؟ لایټ او بل ته به څه وایي؟ ډارک. لایټ څه ته وایي؟ چې هغه روشن وي که نه، او ډارک څه ته وایي؟ چې هغه کې تیارهی. د لایټ بینډ ته موږ وایو دا موږ ظاهرو په آی باندې په څه باندې راکا، او د آی مطلب دی آیسوټروپیک. مطلب یې څه دی؟ او د ا مطلب دی ان آیسوټروپیک. د ا څه مطلب دی؟ ان آیسوټروفیک. آیسو څه ته وایي سټوډنټ؟ هغه سیمیلر ته وایي. او ټروپیک څه ته وایي؟ ټروپیک لارې ته وایي. چې کله دا انډر الکترون مایکروسکوپ دا بینډونه مونږ سټډي کوو، دا زموږ سره هغه یو کنټرکټایل یونټ دی سارکومیر. سټوډنټ دلته ما ورته لیکلي آی بینډ، دلته مونږ لیکلي ا بینډ. دا آی بینډ زموږ سره آیسوټروپیک دی. څه دی؟ آیسوټروپیک دی چې د هغه لاره یو شان دی، جس کا راستہ ایک جیسا ہو. چې دته کوم لایټ د دنه مونږ پاس کوو د انسیډنټ ری او ریفریکټډ ری چې هغه په سیم لاین باندې ریفلیکشن کوي، چې لایټ په کوم طرف تللی په هغه طرف واپس بیا راځي. دې ته مونږ څه وایو؟ آیسوټروپیک. او د ان آیسوټروپیک دا مطلب دی چې کله مونږ د دې نه لایټ پاس کوو او دا لایټ پس هغه لاره باندې واپس نه راځي بلکې دا سکیټرډ کیږي. څه کیږي؟ سکیټرډ شي. دې ته موږ څه وایو چې دا ان آیسوټروپیک دی. د لاره بدله کړه نو دا زموږ سره سره ان آیسوټروپیک دی. او آیسوټروپیک هغه دی چې د لاره نه ده چینج کړې ده، په کوم لاره چې لایټ تللی په هغه لاره ده باونس کړې ده په هغه انګل سره. نو دې ته موږ څه وایو چې دا آیسوټروپیک دی. بیا موږ داسې چې سارکومیر اټ از د بیسک کنټرکټایل یونټ both structure and function. یعنی د کار په لحاظ سره د فنکشن په لحاظ سره د مسل د ټولو نه کچ یونټ سره هغه سارکومیر دی. سارکومیر کنټین مایوفیلامنٹ. په سارکومیر کې دننه بیا سری مایوفیلامنٹ دی. مایوفیلامنٹ دو قسم دی، یو ته موږ څه وایو ایکټین فیلامنٹ او بل ته موږ څه وایو مایوسین فیلامنٹ. سټوډنټ اوس دې ته راشئ. دا د دې چې کوم بون دی فرض کا دی اډوکې ته څه وایي؟ هیومرس. څه ته وایي؟ دا بون مونږ شو کړی دی. دې بون سره دا بنډل یا ماس اف مسل دی، هغه مسل ته مونږ لږ راوچت کړي دي چې لکه مسل ته داسې لږ سر راوچت کا. د دې اډوکې سره دا مسل اټیچ دي د څه په ذریعه؟ د ټینډن په ذریعه. و دا ټول مسل نه چاپیره چې کوم کنیکټیو ټیشوز دي کوم لیر جوړ کړي دی ته مونږ وایي ایپیمایسیم. د دنه سراونډینګ کې چې کوم لیر د دې ته به څه وایي؟ ایپیمایسیم. اوس په دې ایپیمایسیم ممبرین کې دننه نور سټرکچر دي، هغې ته موږ څه وایو؟ د هغې نه چاپېره چې کوم لیر دی داسې د هغې ته موږ وایو پیریمایسیم. او د دې پیریمایسیم کې بیا دننه چې کوم بنډلز دي د هغې نه چاپېره چې کوم ممبرین دی سټوډنټ هغې ته موږ څه وایو؟ هغې ته موږ وایو انډومایسیم. دا خبره کلیر شوه؟ په دې کې ډېر شي یونټ دي داسې بنډلز دي. هغه بنډل نه موږ دا یو راواغست دی، دا یو بنډل چې موږ راوچت کو، دا یو بنډل چې موږ راوچت کو نو سټوډنټ په دې کې فردر دا کچ کچ نور فایبرز دي، هغې ته موږ څه وایو؟ مسل فایبر. لکه دا پکې ډېر شي دي دا فایبر، دا تارونه پکې ډېر شي دي لکه څنګه دا سوتلو هغه تارونه یي که نه. نو دا یو تار چې موږ راواخلو دا مسل فایبر. نو دا مسل فایبر په څه باندې کنسسټ دی سټوډنټ؟ دا کنسسټ دی په مایوفیبرل باندې. په څه باندې؟ او مایوفیبرل بیا کنسسټ دی په څه باندې؟ په سارکومیر باندې. ایکسلنٹ. اوس ټول ما دا یو سارکومیر ډرا کړی دی، دغه شانتې ډېر شي سارکومیر
هغه په دې مایوفیبرل باندې پراته دي او یو مسل فایبر یې جوړ کړی دی. سارکومیر کې موږ دلته لیکلي آی بین د دې ځای نه واخله دې ځای پورې چې کوم ریجن دی دا یې دې ته وایي آی بین. دا چې کوم بارډر لاین د دې ته وایي زیډ لاین. د زیډ څه مطلب دی؟ زویش. زویش څه ته وایي؟ بټوین ته وایي، د دوو په منځ کې. دلته چې کوم دا کلیر بینډ دی ته موږ آی بینډ په کوم ځای کې چې دا اکټین او مایسین فیلامنټ یو بل سره ټکراو شوي دي، دې ته موږ وایي آی بینډ. د دې ای بینډ په منځ کې دا کلیر ریجن دی، دا کلیر دې ریجن ته موږ څه وایي؟ ایچ زون. یعنې د دې ځای نه واخله دې ځای پورې دې ایریا ته به څه وایي؟ ایچ زون. د ایچ مطلب دی هیل. هیل څه ته وایي؟ روشن ته وایي، کلیر ته وایي. بیا د ایچ زون موږ په دې میډ لاین باندې دا کراس کړی دی، کټ کړی دی داسې، نو یې ته موږ څه وایي؟ ایم لاین. څه ته وایو؟ میډیل لاین. ایم څه مطلب دی؟ میډیل لاین. نو دا زموږ سره د سکیلیټل مسل سټرکچر شو. انشاءالله بیا نیکسټ ټایم به موږ دا ډسکس کوو چې دا زموږ سره اکټین فیلامنټ دی، دا تین دې ته څه وایي؟ اکټین فیلامنټ. او دا دننه چې پکې کوم دی دا یو دا تیک دا ډبل شانتي، نو دې ته بیا موږ څه وایو سټوډنټ؟ مایوسین. مایسین فیلامنټ. دا به د دې دواړو به انشاءالله بیا موږ سټرکچر ډرا کوو او دا به بیا ډسکس کوو. په دې خبره پوه شوې؟ او بله دا خبره ده چې د سکیلیټل مسل دا وولنټري دا څه دي؟ وولنټري. دا زموږ په اختیار کې دي، خو چې کله انسان بیمار را بیمار نه پالج مالج اټیک پې نه کړي دا زموږ په اختیار کې دي. خو چې کله یې کار پرېښودو نو وره بیا به زموږ په اختیار کې نه وي، بیا بس چې به بیا مکمل مړاوي شوي وي، ځوړند شوي وي. So it is enough for today.